لكي لا تحزنوا الله ويقول تشتمشموا في ماهم يوغم بالا فربل ترى يوغم أغدا يوغم بشكس مكسر عليك غنيمة لا توته لكن يوغم لي ضم غم تشتي أغا إعلان الشهادات رسول يوغم أغا على في الفتح بشابة بشكس بدل هذا توابعات يسند دي بشيء لا خلوا بشيء دي تجي بشيء كوري كني لا خد هذا توابعات شغنيمة لا توته قدام الشهادة تابعي هذا دفعت له بشكل كسر ولا شيء يوم غام كم يوم كفات حمود برا شكل كسر بدلا دوم غام بعد شغل ولا قلت وجود ورسيد ورسول الله شو نعم ولدامي ولي لازم غام تبرجول كي ولدامي حكمة داوج أبل مقدرية روي فشان واي زخش ليه وقت يمكن ترشاك ساعتين لذاك بس وداري تيجي وانا بس هذي ورانا نوصل خداي إذا غام نترجليك بس ولا حاجة دولا خشم راغش دادا سكيل زويت سوا ويفتاي دا غم ندر زوري تسوي ده ما انا كنت يفتاي دي غم نراولي كتاب ربط فهم ده بشلوك وبير بليغ الفاتحة ويفتاي دا غم ده بسرطوش انت عم شرف خلاص وغوط كبشتواني من غير خلق مطرائي كتاب خلصوي سوي من غم يفتاي ندر زوري نقدر نقول هذا دوار إيش بنا بلغم تجاه فين راولي كداتي بالزور سيبريس الله أو داوسول ده نفسيات هذا نفسيات سمجري نفسياتي شخص بدون غفراني ده كسر قولك أتروه ده على كسر نشكس بياد ده يبنا بياد وده غياو ده شاب دماغي فسادي والشكاش يا رسول الله جون ده يبين وش أساسي ويكوش يبدأ يبدأ هغه داسې له خواو له خاطر ووتې چې ګټې په دل کې په زړه کې پاتې چې بېرته دا اعلان وشو چې رسول الله ژوندی بیا دونه سرور پیدا شو چې هغه ګرده غمونه پر وشي دا کیفیات الله تعالی وربدولې لا چې دا غم ورته حل أصابكم غاما بغم لكي لا قرآن ده نفسيات جديدة فأصابكم الله وي ما فضلا ورسوي تدار مكي يو غم فعوات كده شعر قبل غم يعني غم بعناء غم یا بچوم ترجمه داتی چې تاسو ته یو پریشانی درونه سواله د دې ولې چې تاسو رسول الله پریشان نه کړی ته موږ یو تاسو رسول الله زیر کې نو تاسو په ایواز کې د غم څه غم دې د لدر کې په ایواز کې د غم چې تاسو رسول الله غم جن کړی د دې لپاره لیکي لا تحزنون ما فاتکم دا غم دې د لدر کې پریشانی دې د لدر کې چې تاسو پریشان نه شئ په چا باندې على ما فاتكم ده الغنيمة فاستيد الله سعود ولا ما أصابكم ده هذا پریشان سيكرا منو شديد عند تراورس والله خبير بما تعملون الله يرتير خبر دي سيستم أعمال بل ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمانة نعاسا أشبر تراو بزيد الله بياران بياكم كيفيته نعاس رأيكم بس خرفا يقول دكتور سرجين جدا دست ديكون ولدهم سرعتهم سوشيدا دير سيرو زخناع دير خدا نخبروفو توك تبارا يدوروان عروس برووك چیزی بروکه بجدید اصلاح مدغات صورت ہوئی عروض ہوئی یا دوبارہ چیزا عروض بروکه ولدی بالکل غالب کولت دقا مهان دا لشکرگاش دا مسلمانان و بدی توب کویا قابل کافران کا دا خپلتا حدود چی بر تفسیر اخستل یو ضرورت عروض دوبارہ بروکه لیکن نجو دا ناورین نیوکی اللہ کرده اخوانی و نحاس تاریخی بردی بل چی پہ ایسم نکرده زمان صاحبي وما ضربته إلا فآخذه ثم سقط فآخذه ثم معه فرقون نريد بيعمل لكن ده نعاصر المؤمنان الثالثة لا يقسم له ولا ذكان بمشكو بسيو الله يا غنو عغود وعاش سرط هذا قلت يا خش بكم قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله كما لا يقول والبيع والبطول سردون والبيع خصني وقاعد لك الدنيا كذا قيام المؤمنان بل محاصر عليه ويأسم ما أنزل عليكم من بعد الغم من الغفرش عنينا أمانة النفس أمانة يو أمان وجيش كتاب بدل كتاب نعاس ينشا نعاس بمبير مش مشتوم كبرون لا رتولي بغنيم خابي كما أنا مخابي على السيد السي كانوا مجاهدين تنبير وقت كده استنبان فدا تحريك دير وحكايات رغي البان بقى بقول هو دسكي كذا بالله نعاس ينشا فعايبة منكم شغلنا ولذلك ده نعاس يعني وياك بس كده ويا طيب فقط
منكم وطائفة أخرى بل يوم بل طائفة وقد أهمتهم أنفسهم چې هغه پریشانه کړي وو خپل ځانو یعنی دې په ځای مې اخته کړي وو موږ خپل ځان به غم اخته ولکړي شي لکه قد أهمتهم پریشانه کړي وو دې خپل ځانو يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية چې په خدای باندې غلط ګمانونه کول کړي ول إن يعيدون إلا فرارا چې قرآن إلا غرورا ما وعد الله رسوله إلا فتشكيه ولا كان لك يوم وعدنا واجب دي ومدار بدأ شيء نصرت فيه في بابر ولا كان نصرت فيه شيء دي كان لا سفري وشيء ولا لا افتراض والخير أبو بلاو كبيش والسلوك الدان ولا كده في زمان قلت هذا في كان فاري وصار يا بني وقت كتير قبل ده كتير ده أبدا غمان زبور الناس لو شيء نكشوا دوبهم ده كي ما يبين ده أبدا خلق عمان ده بخدا لا بقول يقول خذوا كده في سورة كذا ولا دي سورة صحيح شيء ده خبري وايي اگر خبري وايي په قرآن کې کېلا دا بوستې سړي ته په دای سختي کې دا کیفیت ګټور پیږي چې دا ضعیف الایمان سړي ته حالات ګټور پیږي هم نه پټ اکینه نه غیر الحق کنه دی ناجایز ګمان کنه ګمانونه چې باطل ګمانونه ظن الجاهلية تشاو قمانون انه كوني غير الحق ظن الجاهلية يظنون ظن الجاهلية هذا تشاوانا هذا ظن قوية مختص بطور جهالة بني كاترانا قمانون يقولون هل لنا من الأمر من شيء لا خبري بقول صحيح زمجم سي اختيار ثلاث كستا ولا خيو اختيار من المكاكا زمجم سي فهو سفردا يا لك ولا قلوا دادا ولا كل شيء لا فهو سفردا سلام فهو سفردا يا وعد عمر ترجمة دا يا وعد ترجمة دا شكاكاز مل وينا نتشلي مل اختيارات نزلوز مل خبر زوب نمني كواي ولا كمل راو وديرا وديرا وفارة تبناس دانو بیا دته د مفسرین پیرای دي چې دغه په اوهد کې شریک خلک دي دغه دا وینا ده چې په مدینه کې چې منافقین ناس دغه وینا کله هغه وینا نو معنا دا ده چې عبد الله بن سبوي د سرور په دا تفسیر شروع کړ ولکاکاز بل نه منل کیږي موږ اختیار نه لرو موږ د فیصلې د فیصلو اختیارات نه لرو کوم د ډوبل نو په نوې وته چې ولکه یو لا مرسته وای نو موږ به دي نو بیا نسبت قتل ځان ته وکړي د دې وجه مفسرین درته وایي چې دغه خوم کسه نصیبي لحاظ دا خلک څوک و او خزرج د دوی د قبیلې څوک نو دا هم مرګ وایي د چا دا الله تعالی محاورات شته دا مفسرین ممنوع وجه کې د دې بناس يقولون هل لنا من الامر من شيء خبرنا لي وحي لنا يعني ما لنا من الامر يعني اختيار من شيء يو شيء يبين دا تحديد قل او خبره خو دغه تراله خو تاسو په دغه بنیاد نه کوي چې الامر اختیارات وکول الله نه فارغ ويكون في انفسهم ما لا يدون لك فاندلوا چې کوم راتونه پوښیده دي وینا خدا خدا وینا په ظاهر حق ښکاره دي لیکن دې دغه وینا د چا په اختیار نه دي یو عقیدې په بنیاد نه کوي دوی د یو ناراضي او د حسد پر بنیاد د نفرت په بنیاد يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك هذا قد ساتي غرازون شيئا تعالى النشكرة يقولون لو كان لنا من الأمر من شيء قد يبدأ ناري كسب الجوسي اختيارهم فلا سوي نوبا مرسوي ما قد الله هنا فتي ذكر مرنا قتل كذا لأنه هو اللي قتل يعني نبا ويراوتي هذا تبكرا بس قال لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب إلى مضاجع لا تقول كثير قبل كستعمل لك السوي جدا عرفه زه به هغه چاته رسوم مقصد ته به رسوم وایسوم مقصد ته به رسوم لو كنتم في بيوتكم فكلوا في ناس هم ياس لبرز الذين كتب عليهم القتل البته حتما لازما مراوزی میدان تا کم کسان كتب عليهم القتل چې په وګړي فیصله نه چا خیر د قتل په کتل کې څه دی مراوزی چا بالمضاجع يعني ده بيدو خاضعوا مقتل فيه لا مضاجع كل مقتل تغ مقاتل وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم يعني دي لپاره ذکر دا مشکلات چې امتحان د صدور او ستاسو د قلوب د صدر د قلب د صوفیا او سره چې اسرار د شریعت ذکروي غیر حقیقت چې صدر د زړه بالا یو دایره ده په دغه دایره کې دننه د تصورات او د شکوک او د وساوس او د خواطرات او د حواس النفس او دنیا به یو اندرونی څوک دی قلب دا صدر فکر تگی نام دلالی وګورئ وليبتلي الله ما في صدوركم استاساس پزړو کې د تصورات او خیالات درګرځي راګرځي وليمحص ما في قلوبكم چې الخالق چې په اغاندر کې ما تصدیق دی هغه لګار د صفات نشا او کنفاق دی غنفاق صفات چې ایمان دی هغه ایمان
والله عليم بذات الصدور الله ذكره فحال بني الصدور فحال ما يندير شي خبر يستك صدور ان الذين يتولون منكم يوم التقى الجمعان وكما ورثتكم كسان لتيشرا شاو غزول دغورات دانو جماعه سره ورل ما خرموا وإذا فاز الشيطان بس ترتيل الله ما عقوتك سمعنا ببعض ما كسبوا بسبب دبعض والله ولا بيتشاتدني معلوم شيء أغا عمل كم شيء الله واقع وندقان بصرفو سيبي شيء صحابوك إذا بالي صحابوك هذا لا حالتي أغا فاعل القدم ده استقلال كي ليش تزلزل راغي هذا صحابه مخبل فوسيبي لكن الله هذا شيء لك اشتعال هذا حاسس يقول ده غناوة تاخذ لو يستشتغل ذكر علماء لغه هغه رابطه راشي چې یو ګناه له بل ګناه لپاره سبب ګرځي او یو عبادت سبب د بل عبادت د تقویت ګرځي یو دا ځابطه ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان بشكل خلق له لا تشاء وقدول ذي ميدان جنگ من دای غاصل منكم لتاسل يوم التقى الجمعان فكم اول من شاء الله گروپ سره د جماعت سره مخامخ انما دغه وجه شي شو ما الا دا خبره انما استغل شيطان دې سره وشکل خیر وشکل په بعض ما تسبب په سبب دوی دا هغه ګناو په سبب دا ګناو مخ هغه د اشاره الله هغه صحابه دې په ذکر فوس چې نه یې سره وای کنه هغه په پوز کې احسن والله ولقد عفى الله عنهم الله ردك شان سرعه وكل او مؤمنان امتي محمدي الله اعلان کی چې بلا قلب به کوتي سبا نه پورته چې کوي دا دغه حضرت عثمان بلا قلب کیو لیکن حضرت عثمان هغه سره چې د الله رسول په دې دنیا کې ټیکټ جنت ورکړي ټیکټ جنت ورکړي چې عشره مبشره کې نه داخل دا بس ولقد عفى الله عنهم دا شیطان کو یو لوی پروپاګاندا لدا دې یو دا چې نامه دې جوړی کړی ولقد عفى الله عنهم ان الله غفور حليم الله غفور مهربان ذاتي ګناه پټوي کنه د بندگان حلیم دې ډیر زر سي مؤاخذه نه کوي یو غلطي ورو یو غلطي سره او د جهاني اصول د عقل تقاضا دغه ده چې ستاسو فوق ملګری دي په کلو دي ملګری دي په سخت مراحل او مشکلات الاسوار ازبردي ازبردي دي او په یو مرحله کې غلطي دي نو چې دا ګرځي نه کې په وار پر پته وای یار د عقل تقاضا ده نه ده د سړي دون وجدا او پای دون مراحل دي شړي هلکسانو په قدر کې داسې چې کېدلیو یو مخې دې کړی هجرتونه کړیو وطن یې قربان کړیو دوستي او یاري او جایدادونه او کاروبارونه یې هر څه قربان کړیو یو کوم څه سره د الله په لارې لپاره راغلیو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پوره قوم د قبيله دشمنی پر سره اخیستي کله قرباني وي ورته لکې راشي دا د عقل تقاضا ده وای نه په والله کده یا په یو غلطي باندې او څه خلک حل دې تشر اخ مؤاخذه نه کوي زوړه دیوالي کنه زوړه دیوالي یو ته پرو ته یو اړ یو غلطي وشول چې دیوالي ورته د کلي سره ټلیفون کړي په دې نو مخاطب کوي چې ته به یو شله په باندې یو راځي ټلیفون وڅ کړی هین يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض وكانوا غزا لهم هميشه دفار دا اصول الله وي بودير هذا بشريان فرشمس كيف تبكي موجود ديك فتانا وهم اصولي في خرعة بلا واقع كي دور لي اصول يا ودا هميشه دفار هذا شهادة انسان ده درجات اكشك تيجي تفسيري بيجي كيف او بیا خاص توجه تجي استاذ لا سوري تجي ولا تشوف شو تيجي هذا ايه ولا تبشال استاذ لا تقدر مسكتون انا ايش يوم ببلي سنه ثواني بدلي نفرتنا نور ديري كذا تفسيري نعم كشف شيار صعب زمري ما كنت تشكيلنا كوي كان شيري مراسوا كنا ذاك مداو تشكيل ناس او ده خاف او وين عارف تشكيله تحصل انه يشكل واللي وراه ده كنتو عروض ده كامل نو برجعنا تشكك شبهات شيطاني وسوسي كاش كده شنو يسوي كاش كده نو يفكر كاش كده مدغور ده يسوي بعد كاش اللي الله يذكر الشيطاني وسوسي دي ده قد الشيطاني تنديدي نور مسره خرافي ديش اسوات ديش فول بس حالتها هغه واقع شي فول دا چې په یو کېدی کې بند نه کوي په یو کارټون کې ورواچوي د کارټون خپل بند کوي سربیره مور پروي دا چې تاسو چې وکړو په څه سره
ست تفسیری دي چار ما جام په شروع دي ها دا په استاد الله ها کښ دا شوي چې نو کوي ها کښ دا کښ نو الله دا تکبیر دي ودا د کفار ولا مين کله نو یې نو وایي چې داسي کله نو چې ما په داسي وایي دا الله هي سره څوک ورته هي مؤمنان دا اصول دي کاکا دا زبردست اصول دي سخت خلاص يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا تشتموا شكيري لك كسان كفروا وقالوا لإخوانهم بيخلوا من طويل ما لإخوان كمرات أنا سيدي الجديد دا عبد الله بن أبي بن سلول دا دم مجلس شي بناس وانت قتال المجر دور تويلي زبط كاكا مش دا غي سلام لا ندس بيدك مش تو اختيارك ولا كده شو لا كي وقشي ولا كي كونسبشن ایسی دې څه ځوانان خبرې روان کیو کاکا مجرم وخت یې کړی دی او کاکا په دا شو باندې مر سر خلاص یا دا چې مړی دا یو څو دا ما ورته وویل چې راګرځي را واپس کېدلم د ذکر ورته پلانې په پلانا موږ ورته جواب دا نه جو مړی را وکړه دا ولکه یا جګ دی اکثر نه راګرځي دې موږ خبرې منلې وای نو دا څه نو نه وایم ما دوه ما کوتلو دا مړ وای نه نحن تفسيري في كم فسفر بين تليوهم ده تفسيري بقول كاكا ده من فيشلي بعدش وقتي لا سيدي زيني اللي كل سيدي أخذونا معلوم دي فلانة يوفلانة تسمرين ده مساج بنا كبر أجد جماعة ده شيطاني وده منافقين وده كفار وكبري دي كنا ويوتلي كنا ويتلي نبنا ويمر نبنا ده وقالوا لإخوانهم لا ضرروا في الأرض دي بكلا سفر وكيف كان مو سفر بسيبولات او كانوا غزرا يا بو دغه د دې ګونه یا د سبي مسلمانان شي او كانوا يا بغازيانو دې بچوي دا د دې وي دا به وي لو كان د دې مقوله لو كانوا عندنا ما ماتوا او قتلوا كدليل د مرسله وي دا وي د نغري فقاري باندې ناس یا د نغري فقاري باندې د څه کړي جوړ کړي یا مسله دا ارڅ کولای کړي وصولا كان أزمة لا ترى فقد نظرية أنا بعد بوريها فاندرين فكوش غاية أنا بعد لكن لما أرجع باشكي شيء يقول أمري كذلك هذا مسألة ده نجدي بخارج بعدين كوالي تدري خورا لي دلته نو ما كوما نبى مروي نبى قتل شيء ويك دا الله ودا ترى دا توي خبري بزلوكي ولي ورواچولي إنما ألقيت هذا الاعتقاد في قلوبهم ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم تفعل بديك تدريك بزرونك يو حسرة يو تدريك والله يحيي ويميت دمرك في شليت سوكري الله ذكنا مركنا وفي خلقه حياة مركي والله بما تعملون بصير تحشي خلق عمل بني خفيف استشتمك خسرت شليت ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون الله مؤمنان تو ايه مؤمنة قاعد إذا قاعد تمريخ وبآخر يوم زمري تعرف خلا واحد عمر واحد مختار إقرار وخوان تجمعوا كبر زي ثاني مختار وخوان شو يقول مختار بلا يجوز بس مرسله بس بتوم ورد ودي كش بس بتعواني واش لك بتعواني ولا زوج مستقبلات كبر بس هذا ورثه تكين ورد زوج هو الجنة قار ولا يواني جو ما يستاهل أكثر باين تاو ولا زوج مستقبلات شو بس استعمل هذه الموجة بالجنة والكمريكم كمان ترى قتل صال شهادتي ده هذا تعليمي بزندگی کی كمان ترى كشهادت شنيتي خالص الله الدين ذكري او اخروي مقاصدي فشهادت شهادت يوم اسمنا الذي اسمنا تفريدي شهادت ولئن قتلتم في سبيل الله او متم في سبيل الله يا تسيد وسرت يعني كده يهود لازم لام في ودت الخير واجب تقول فمتن كده سب خير وسرت او متم في سبيل لما غفرت شونه بقسمت والله غيب خدای چیزم بخشم ته علاوه په خدای چی بخشم خدای چی بخشم ته دا وعده په عمل لیدل د جهاد ما چې په قسمو به یو ته لا چاته وایي چې نه ترکو دا یو جهاد چې ته لا خدای چی بخشم خدای چی بخشم لما غفرت من الله ورحمة والله والله الله طرف څخه بخښنوي خالي بخښنم نته بابا و نورم څه بخښي دي ورحمة ته دې ذاتي شيانم خير مما يجمعون دغه الله رحمته ده الله لنا مغفرت اللهم ارحمنا واغفر لنا يا بهتر لي خير مما يجمعون شو دي استخي استبد جابر کول کیو بچي یو څو ګډولیان موټران بدل دولاري نور بنو څو درس بهتر دي کنه ذکر الله کې راځي شاباش ورته وکړي بس خاص دې بږي وای ولئن متم وقتلتم لإلى الله تحشرون كم رسيك أو صوصي ده صداقات وسرداش
چې فی سبیل الله بیا وایي مفسرین دا کوي واقعي هم نه ولکه موتم فی ای مکان او قدرتم فی ای مکان کله خدای په لارې کې بیا دغه څه کوي ګرځه براجه مکیږي ما ته راځي حاصلې الى الله حلبة لازما خاب حتما لازما تنها وتنها يا رب تحشرون يا جمكيري راجمكيري برابر فبما رحمة من الله لنت لهم الله يور خل پیغمبر والناس او واختي والمتقيان تعريف في يا دخل جانب خلاف اعلان وما خلق ما افرد او ذات لو خلقهم يشد الغي كيد خلق ما فريد قاسمين الغيظ دي عافين عن الناس يا ور خل پیغمبر من كل خبر واعظ لكن يا ما بين اعلان چاو ولا عافية لا يواجه كلام والوا ولا خلق وما افرد واللي پیغمبر اسلام وي دا قنوت خدای پر رحم یعنی خالص ما رحمتو چې ته داسې رحم دل پیدا کړي او غلیظ نه دا شخدل نه دا بدخوی بد اخلاق نه بد زبان نه خدا شي حلیم دا شي پوس تک ابریشم راځي نه پوس ابریشم ودی پیغمبر پوس دا شي پوس تک ابریشم دا شي رحم دل نرم دل المهربانه او شفيق لك فلا او مور او فلاتي بخفل اولاد ترى ما تفينا كاين ها تقدرش رحيم لو لا رحيم ولا نو تكاري فعوانو وصفنا ودام ما عليك لو جنبه صاحب زي بنتيوت لو ما عليك شو ولا شيء ترتيب التكشير فيجيك وتفير ولا يموت ما اقتلتم الى الله فبما رحمة من الله فبما فسبقت رحمة فبما سبقت شاء دا تاكيد دا ما هم بشاء لفارضي دا مستريتي پر مسا داخل دي مزيد تاكيد چخ بخانق رحمة دا الله من الله دا لنت لهم تدريد فان نرمي دا شفوس بغنطان تشفوت يقاوة دا شفوس الذي حليم او قتلتم نسف ولو كنت فظا غليظ القلب بالفرز فضيل نكي كتولي كان فظا غليظ القلب بعد خير شيء فظا بعد اخلاق بعد خير ترين ذلك غليظ القلب يو شخص دل او شخص سرقاي ويكن لا لا نفضل من حولك لا صحابة بكتر فرسيوي شعلا آسفار يا بدش نوي لك فتنغان ترى جديد كي وسنوي كل تقدر بني راو كوين خدا ده چيش لوش اشتغل ده نرم واخلاق لوش كتبدل اوي نو مشهد هذا مشهد رسول ديشا مشهد بل خپل اسلام سره الحمد لله لك فلان او مور داسي روزنه بيكي دخل ما تا بس ده شي كان بس دخل يبرسي تمشي بس ني مورد فزان تجد خراج ني مورد فجاها خراج ده هو شي ما مور ورجله ده يبقى يدرينجل يبقى كوي ايه مسلمان ده خاص كتجا مشري سره تنفضوا من حولك فعفوا عنهم لجي أكلة تدغسنا من الحمد لله نوتو ومشان وقتك تشران فرغلتي ما فيك بل بزاق نتشكو شيور ما يمكن نتخش مردوكي تشكي بالحق وصرك لكن تشمنين وصرك تكي وين تشمنين وصرك خلتيك بشتيك كشر بقى يتوشي بالحق تفاتي لقوات مو وصرك لكن تم وصرك أنا عاوز تشمنين وصرك قلت له أقول يا أبو تشكور مش على يمكن دائما جاي واحد قلت برضه كم يعني عفوا عنهم عفوا واستغفر لهم إذا ما زعل لهم ما مغفرت وموتوا كذا الله فريم الوغار وشاورهم في الأمر مشورة بكوي مشورة دعوة مشورة بينهم كيف تتوجد مولانا أشرف علي صاحب تعمل جليدة لي جاكسنا اصول مشوره په اسلام کې یو قاعده ده یو ضابطه ده د ضابطو څخه د اسلام یو او دغه امت امتیاز الله بیانوي چې امرهم شورا بینهم او پیغمبر اسلام دغه عمل زوال چې امت کې دغه عمل لمن زوال د قیامت کې شمولي د انشاءالله څخه بولي دا بالکل یو ضابطه ده البته دا یقیني خبره ده چې دغه کلام شورا نه ده لکه د خلکو جمهوریت چې نن سبا دي چې هر ډول پرپرو څوک دا هغه رايوه او د یو عظیم انسان دلته په دا غلي کې چې دا یو ایرونی نه دی د کېږي د دور او د چا د یو دین عالم دین چې د وخت پیغمبر ورته ویل کېدی د عالم رایه او د رایه برابر دا د یورپ جمهوریت د یقینا اسلام د شورا د ارکانو د فارغ خپل شرایط دي او هغه کسان بس ارکان د شورا جوړیږي اصل څه نشي جوړیدل شورا جوړیدل پر دې باندې چې تاسو نو دونه وخت نه لرم الامامه العظمى دونه مستقل یو کتاب هغه ډېر ښه بحث پر کړی
ډېر ښه تفصیلي بحث پر کړی او بل زموږ خپل د اخلاقو غټ کتاب دی احکام القرآن د جساس هغه پر دې باندې ډېر ښه ښایسته بحث کړی پر دا دې باندې وګورئ بیا به دا اصل شي چې شورا غړي څوک جوړېدی چې یاو چې شورا غړي جوړ شو بیا د شورا دا مشوره دا مشر دپاره ملهمه ده دا شورا که ملزمه ده بیا وایي څه معنا دا د رایه به چې واخیستل شوله که اوس هغه ته د ضرورت نشته چې دی ومني او که نه ومني که ملهمه خو بیا دا مان ملزمه معنا ده چې د دوی یو اکثریت یا اتفاق پر یو خبره راغی بیا امیر او مشر د هغه څه پابند دی چې هغه رقم ده تحقیق را چلن شوی د احکام القرآن د جساس او د دغه چې دا کتاب حوالې درکوم د هغه خلاصه همدا واقعي ادله پر دې باندې قایم دي او زموږ د اسلافو هم مولانا حفظ الرحمن صاحب هاروي صاحب او دغه کوم نور زموږ اکابرو په بعض کتابو کې لیکلي او اکثر د مفسرین ټول جماعت د مفسرین پر دغه ځای کې او پر هغه ځای باندې دا دواړه بحث ترې کړی او دا یې ثابت کړی چې لا استبدادیه فی الاسلام د ډېرو مفسرینو دغه الفاظ مشترک دي په خپل لفظ چې لا استبدادیه فی الاسلام استبدادیت استقلال د رایې دا نه یوازې د ستا شخصي رایې چلي دا نه د مختصر خلاصه یې درته وایم هغه کتابونه بیا وګورئ یو دوم یعنې استبدادیت په رایې کې نه شورا به اخیستل کېږي او بیا چې مشوره واخیستل سره دا ملزمه نه ده بلکې ملزمه څوک ده ملزمه او قرآن و حدیث پر دا باندې تمام سیرت پر دې گواه دی پر دا کې څوک د پیغمبر اسلام په تمام زندگی کې نشي ثابتولی چې پیغمبر اسلام دی مشوره اخیستي بیا د اکثریت نظر انداز کړی دا نه څوک یې نشي ثابتولی مولانا اشرف علی تھانوی صاحب لکھ دی کہ یہ اکثریت والی جو اکثریت کی بات ہے یہ اصل بالکل بے بنیاد ہے اس کی کوئی بنیاد نہیں نہ ډېر مضبوط دلائل ټول سیرت میں چیلنج کوو جهان چې په ګرد سیرت کې د پیغمبر اسلام دا څوک ثابت دی چې په کوم معامله کې رسول الله مشوره اخیستې ده او د اکثریت اهل رایه پر کوم فاصله لري رسول الله دې هغه خپل رایه نه پرېږدي د احد معامله په دغه روانه کړه د احد کریم هم دغه وکړه باوجود دې چې خوب اعلان لیدلی څنګه لیدل خو دې دغه کثرت رایه ته پرېښود او بیا چې کله دا اراده وکړي زه به مشوره راکړم الله باقاعده د دې عمل څه وکړي تردید وکړي نفس دا حدیث دا آیات دا آیات نفس په چیز کې په استشاره یعنی په مشوره اخیستلو کې ولې پیغمبر اسلام اراده چا کړې زه مشوره را الله ورته نو وشاورهم فی الامر په معاملات ولې په پیغمبر اسلام په ځان باندې دا مثلا چې پر ته هم دا فرض او واجب و او کنه دا په خپل ځان کې وباس دی لیکن په امت لپاره امت باندې فرض امت په هر مشر باندې دا خپل د اعلان مطابق مشوره کول د اهل رایې څخه څوک دی دا لازمي خبره او بیا چې اکثریت د اهل رایې ګوره دا کې اوس قید سروال د چا مثلا د شورا نو کو جوړېدی نه سلاله لیکن چې یو د ارکان کې هغه استعداد او صلاحیت شرایط پوره شو بیا معیار د فیصلې د اکثریت ماته او بل بیا دا خالي دا نه چې د یورپ اصل دی نو څه نه ونو یورپ اصل دا تر نه دی جوړ کړی رااله یا یورپ اصل کې خو کوټړو بوټړو ډرو ډفرو کله ختم اسلام په یو معیار ورته دی هغه معیار چې راوچ نه دی په هغه کې معیار دوم نمبر د فیصلې څوک دی اکثریت دی په دا او دا حدیث صحیح موجود دی پیغمبر اسلام شیخین ته ویل زش تمام تمہارا امر ما خالفتکما چې کله تاسو دواړو مشوره پر یو خبره بارال صدیق عمر رضی الله تعالی عنهما پر کوم شي مشوره ورکړه رسول الله قولا هم وټول عملیه په دغه جاری تاسو دواړه پر اتفاق په یو خبر کې به صحیح مخالفت ده اهل رسول او اهل رای ان شراو او تمام سیرت پر دی گواه لہذا دا خبره هم چې مشوره واکړه چې منله کې نه منله دا ما دې مشوره چې ترتیب قلوب د پاره دا جساس پر دې شایسته باس کړی هغه وایي دا ترتیب نه دی کار دا تجریح دی نور دې تسخان په وای مشوره دې چې ما ته څه پاتو مخلوق یاد ګور یو راوند کړل دې په راوړل چې خپل راځي کې هغه نور زور راځي کنه لکه نو تسخان په راوړل یو څه دې هغه څه چې خپل راځي کول نو موږ دې څه کوو چې هغه څه چې تسخان دا پر راوړل هغه دا راځي دا باندې مفسرین د باندې خلکو دا خبره ډېر سخت کړل دا باندې مشوره خپل ترتیب قلوب دی هغه چې ترتیب قلوب چې منی نه چې ګورې به ګورې دا ترتیب نه دی بلکې ټول دی تجریح دی خلود دی دا راغله نو دې څنګه په وای هغه دا ټول روش په څه دي کول د وخت څخه راوړل
د ما چې څه کول چې نور مده روان پکې را پټ کړی د شراره په مشوره هم درکړ مشکو ته په یو پاوړ تا په پاتو مو کړی بلی خبرې کوي بیا خور دا یو اصل دی و امرهما شورا دا یو امتیازي شان دي بالا درس کې د نظام حکومت ګرد تشکیل کیږي او دا چې ډیرو مفسرینو دا قرطبي وغیرہ دی ولیکلي چې کوم څوک په داسې معاملاتو کې چې اهم معاملات دا شرایط خپل ګرد نه بیانېږي لکه ما د وخت نه لرم ما قالي اولي درکړي دا کتابونه وګورئ شرایط دې په کې منصوصات کې څوک نشته مشوره نشته دی بلو دا بلو د مشوره په ځای راوړي چې نو اوس نو د غری مشر سوې دا کله د غم لیکي دا کړه خو مشوره راوښته کړی ولا او چې ولا عشان موږ کوو کینو هغه څه بل څه راوته چې دا ما خیال اوس نو ملک سوې کنه د فیلم سره کوله نه ور باندې مخ ته راځي چې کښه دا ان شاء الله غواړم چې موږ کوو او که نه ګورو خو خو دا موږ دا غیر منصوصي احکام دا یې کومه کومه مشوره کوته مېړه به یو بول وشو چې موږ مشوره وکړو چې په به د سیمه کې روان شو د مېړه به یو بول نو الامر لفظ نه امر ما له خاطر الوعات من اهل الغد في امر جاده وای هر معاملې دا واره شي نو څه امیر مو کله کوم چې ته ولې موږ مشوره نو کې مشوره دی واره چې هغه څوک نه اهم معاملات او منصوصین نه څوک نه ځي شامله حالا څوک شامله حالا اصول دي هغه کې به مشوره کوي ولي فحش الله ما في قلوبهم وشاورهم في الامر اذا عزمت فتوكل على الله لیکن دلته نسبت عزم دوه ولي بشر وفیصله کو اخري فیصله څوک سناوي عزم لداوج په حدیث کې راغلي عثماني صاحب را نقل کړي عثماني صاحب را حدیث را نقل کړي حضرت علی څخه روایت دوه روایت د حضرت علی را نقل کړي دوه د دې چې مل عزم یا رسول الله اشتري العزم تشتوي قرآن چې راغلي العزم والمتشد مشاورة أهل الرأي ثم اتباعهم مشاورة أهل الرأي دي يدعون خبر من الدليل توحيد ولا تغزو في أي خاصة الكلمة فقلت روايات كده چې د مشورات کوي د یو سړي رائے د ټول حکومت ته ټول امور معیار ما ګرځوي یو رائے به څه نه تعبیر عمل نه اجتماعي رائے دا حدیثونه په دې باندې دال دي چې بالکل دا اصل ستا وجود دی اسلام اهمیت ورکړي دي د اکثریت او د چا د اقلیت لیکن شرط دا دی چې د یورپ اکثریت او اقلیت خپل اصول دي په اسلام کې د نه خپل اصول دي جواز د ارکان د شورا په معیار د شورا هي بیا اکثریت معتبر دی کله نو بیا معیار تر او شی په دنیا کې د دې په اسلام په کوم معیار نور معاملہ پیدا کیږي کنه پیدا کیږي هو یار چې په اقلیت مشلې کینو په اکثریت په اورته وي چې موږ واشه خوړل بهر هغه څه وما شاور په نام دې په اعظم ته چې کړي دې فیصله او کله توکل علی الله دا عزم لفظ دا وایي چې فیصله دې عربس په عرب کله ما فیصله دې په عرب کله نه چې وسوله به څنګه ولدا وجه پیغمبر اسلام راوته کنه خري اغوستي چې ورته لمړې بیان دا فاته بسو ولان مسلم اذا عزمت فتوکل على الله بيت ما فالله فاسبع بني فسال سامان فخبل تدبير دانای بدني فالله ان الله يحب المتوكلين الله محبت لري المتوكلين سره دي يقينا ينصركم الله فلا غالب لكم ينصركم فمن ذا الذي ينصركم نصرته غلط مغلوبيه دا ګرځي الله تعالی الله تاسو نصرت وکړي نو به او څوک دې چې تاسو په غالب او يخذلكم فمن ذا الذي ينصرك هغه څوک چې تاسو نصرت وکړي یا به تاسو غلبه درکړي چې الله هغه وغواړي الله ملامت سویا شو لا ينفع زلجات منك من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون فقط توكل اعتماد فالله من يري دې توکل اعتماد دا یو کیفیت د اعتقادات خري د صفات خد نفس د اسباب سره چې نه لري دا به دې توکل دې نه وایي چې اسباب التحيؤ مکوا ځکه چې توکل د چا صفات دی دا یو اعتقاد یو اندرونی اعتماد لاله د چا تعلق نه لري د فعل سره تعلق نه لري
يتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يضل ومن يضل يأتي بما ضل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. دا خبره اگر چې د بدر په باب کې پیښه شوله لیکن دلیل د احد په سلسله کې دا الله وریا د کړ چې ګوره کله کله دې غلطي خبرې هم کوي په پیغمبر باندې د صفات ګماني کوي اگر چې دا ګور چا کړی ولا خبر په بدر کې دا راځي سفیر شو یو پټورت نو ولې مې نه یو صحابي ولا خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم یعنی علاقه چې دغه دونه اراده نه و د بدګماني خدا لفظ به احتیاط لفظ بیا وایي چې لفظ به احتیاط چې د پیغمبر په باب کې د تر الفاظ سره څه کوي چې د بدل غنیمت په ټوڅه کړي اخستې ته د پیغمبر په باب کې د تر خبرې کوي د پیغمبر دا شان دی نو دا کوم اصول د جهاد ته یعنی چې غنیمت په باره کې مثلا کوي خیانت نه کوي غلا دا په پښتو کې غلا او دین څور کوي څه خبره نشته په لور ومن يغلل خچا او خپل په غنیمت کې عام طور دا لفظ استعمالي چې اغلاط ده غنیمت وایي ما كان للنبي ان يقول حدیث کې دې یو څه ابن کثیر احادیث را نقل کړي چې دا ګر صورت او هغه حدیث چې دا راغلي چې کچا ډېر حدیث کې په دې باب کې ابن کثیر د خدای تعالی د حدیث روایت را نقل کړي چې د جهاد سره تعلق لري چې هر شی اغلا کړي فلا غاړه به دړي ولو خوا ولو هم حمد میوجه اغلا کړي د غنیمت میوجه به فقاره جوړي را روان به ځوان کا د دنیا به ورته ګوري ویا دې مجاهد ځوان قران روان هغه میوجه بیا هغه بناري وي بغا ګرځه ما شرب په خبر کې او کې چې شو مرغو مې اغلا کړي مرغو مې خپل کام ناري وي اوسګر اغلا کړي هغه خپل کام ناري او چې شو واه هغه خپل کام ناري وو شو هغه خپل کام اسو خپل کستن و په ځړي بدو لګا تا په مال کې شګه او مجاهد بدر روان تو پمچا په ځړي کله کو په ځړي کنه دې برا روان اے نه ما سپورت کړی دیو نه پیږي شي چې کلا کړی د الله پیغمبر وای کستن ولا عام په ځړي روان شي بل دون عظیم جرم څنګه پیغمبر په حق دا تصور کولای شي چې تقسیم نه مقدي د خیانت کړی یو شی دی اخستې تکره به احتیاط خبرې مواد او اصول هم درو شو چې دا جهاد اصول څه غنیمت څه مدغه لای فکوي ما كان النبي وما كان ان يغل چې دې شی پټکی کنه دې غنیمت دا د نبی شان دی ګرځي نو ما كان شان دا نه دی ومن يغل ياتي بما غل غنیمت چې چاغلاو ياتي دې په فورز د ما شرای بما دغه انا شی بمراوي بما خاصي کو ځکه کو جوال نه چغلا کوي دې چې دې ځغل دغه چې مله شمال څه کوم پښتو ترجمه یو فراغ نه پښتو ترجمه نه فراغ کنه الهي دې جبريل حضرت ابراهيم چیرې الفراغ الهي څه راغی کوته راغی مجموعه راغی دی وای راغی لسره اغلا وکړ یو قیامت لکه بشي براوي ثم توفى كل نفس دعوت عقل مخي یا به هر نفس د عمل بدل ټوکی د کسب هم لا زمون چې ظلم نکول افمن تبع رضوان الله كمن باع بسخط من الله وما جهنم وبئس المصير درجات من الله والله بصير بما يعملون فمجاهدين کی در من درجه دي یا هغه مجاهد باندې بریدل شي چې خالص د الله د پاره د الله سره د ملي پر بنیاد جان تراوتلی او چې دا د خصيص او رجل مقاصد کوم خلاصي دا هغه برابر دی نه کوم نه چې دا د جهاد دري دا د شنزل دا د عشق او سودا اچش دی وایي ویری نه دا کله کوم سودا نه دا د عشق سودا دا الله سره د مين سودا چې په شي په وزن نه پر دا یو سره دی دا فرمان هغه څوک اتباع رضوان الله دا داس دی چې دا الله در الله په تلاش کوي دا د کېدل چې کوم به عامه شخصي کمن لك هغه څوک رجع بشخصي معنا متلقسا بشخصي چې ګورل څه د الله په شابه کسب په ناراضي باندې من الله وما اواب جهنم دا زين جهنم دی او بئس المصير دیر با انجام هم دا انسانان درجات عند الله یا دا اهل نار یا دا ټول انسانان د درجو والي کفارم د درجه دي مؤمنان هم درجات یعنی اهل درجات دي داخل درجات والله بصير بما يعملون دا شاف عمل باندې ویدتم کوي دي لہذا دې مطابق درجه ورته لکه من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم بهاية روحي چې ورته کومه یو لازم احسان الله الله احسانو کې پر مؤمنانو باندې چې راغلي د دوی څخه یو رسول د دې له نسل خاندان یتلو علیهم آیاته دا یتلو دغه چې شو سره دي دا سره دي طالبان ته دا مشکل پیدا شوی دا نو د چالي د فار هغه مفسر کاګاله دا چا دي دغه هيئات د مذهب عثماني دي په مذهب عثماني کې ډیر شان د عام لوحات د ضابطو سوچي
خلاف هغه دا ورسته قوانین دي حادث شوي دي پیدا شوي دي مذهب عثماني تر دې نه مخه ذکر شوی دي دا حادث اصطلاحات الله او دا یاد ساتي چې قرآن په مکمل بالکل امام راضي مخابره کړی ده او انوشا کشمیری صاحب هم تایید کړی زموږ ذوق یقینا خپل ذوق په بار بار دې تایید کړی چې دا لوحات او قوانین په ډیر ځایو کې په تعمق مبني سمجھ رہے رہی په تعمق مبني قرآن به دور تعمق ته د قواعدو مراجعه بلکې د دې قواعد مطابق کوي چې قرآن ځکه د قرآن بلاغت په دنیا کې ومنل شو اوس په دې خپل قوانینو مطابق دې ضرورت نشته چې قرآن به ورته ماته تیسه خلاص دا خبره ده ایمان فی رسول بلان قسمیت سواله کې آیات کې الله یتونه په پردي تلاوتي او زکیم په دې تسکیه به د قرآن صفات چې تسکیه ده الله مستند جمع خوب دې نه ولا خوب دې ته بیا لګي ما خوب لیدي الحمد لله دا مجھے کچھ کینا ما خوب لیدي چې طالبان د بدنو ستا شي ګډ روان چا بس پریشان چې راوي شو ډېر پریشان چې خدای دا څه دې ته دې زو خدای دې د خاصو کې چې بوشنو تعبیر هم تراوشه موږ دوه بار دې ته ودسم خدای تعالی په خوب کې ګرځا دغه خوب کې تعبیر راوښوي چې دا الله په کلام باندې لګیاس دا الله د کلام د تفسیر نیو د ګناه دې شفقیم لكن سلم الشيء بدل سلوجي التطهير شروطي كده القرآن صفات شيء التطهير بالكل بديك شك يزكي تفكير شروطي شا ايه ده خليل لمن ذيك كان عبادات امضي علم امضي شيء فخداي شا خداي وخرما ده تثبت شيء من الجنة خداي وخرما ده ويزكيهم تعالى تزكية الفتيل تشير بداية خرافات لا شيء زي رمي تفكر يا غد الدوس شابون والكل شروطي شا تيجي ناس بيشتصي ولا لا الله مش تسكيو الله فقال قد أفلح من زكاها ولا سيدي كان يعمل يزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة بس الذي يريد تشكيله ما تقولش أصل مقصدك تعليم الرسل ويعلمهم الكتاب والحكمة كتاب الحكمة تعليم الكوين كانوا من قبل في ضلال مبين كجرم قوم تردير ما فيقولوا لكم رهيب ولدل بجعالة أو الظلمات بطاركم بيوان شيء أولما أصابتكم مصيبة قد أسمتم مثلها قلتم لنا هذا عجب لكن انت بيكتبوا من شو خليلي ما ساخذ اخوان والفرارات كان لي فاهم انا البدري زين وخشك شعبك فتكنا بل ورد يرسل بوش خاش ده بوتي دار لو بابا البدري كني خود البدري شعرونه خو شعبك فتكل نسبو مشدنا دنداونه كونداونه لقاتا ويو شنو خاش نو تدي تلك بابا لفلا بعد بيعمل خش في شيطان ورا رايش شنو يا هذا مش لا هو يخرج بيراور بركة كريه وكان يورز ماجي لو تستلت الفجر على وسوق الناس يشأن هذا تعالوا لكم اللي راح يحصل وليدر في دافي شيء دافي شيء وين أنا قاعد أقول لك يخذ لكن نمر سوالف يخذ ياور مذاك راويام جنيه راوس إذا عليها شيء دان شيء إنه خذ دي ما غادي وديش تدي خذ دي بمر بورسيد إذا عليها شيء دان شيء تدي قم تقريبا ليش تقريبا فدي ما يقول خذ دي بورسيد الياس سنشتري لنا ولا شيء لنا وقت الناس يسمعون هذا شيء ولا شيء كانوا شنو فيه تعالوا توي شنو فيه لا كيف شنو وين يتعجب كلام يوم مصيبة تقرأوا شيء لو بدأت تقول أو هذا الذي قد سبت مثلها على أن تتعش بيت تتهاوى مسؤولي شاب مصيبة تجعلنا يكلموا كلو بيانوا أولما مصيبتهم أولما أصابتكم تكلهم تاش ورسيجوا مصيبة قد سبتم مثلها أو هذا الذي تاش بيت تتهاوى مسؤولي تاش تواش قلتم أن هذا من أين هذا كيف هو يا كان هو أن هذا شارع بارمي كيفية بارم راجي خذ شارع بارم شيخ الإنسان هم كان يدرس آخر سريك كان هو لكن هذا مجرد مستوى استعلى كمية لا تنقص لا تنقص أن هذا لا تنقص ولا دعوة قلتم وقولوا هو من عند أنفسكم لا تنقص ذهن سيدا أسباب يتقبل في ذلك بيشوفون كي أكثر أطلاع كبير لكن أسباب التالي والهو ارتوى لا تشبه لنا يمكن الصداع هو خيش لنا كما دي ورتو استيقبل لنا ليش هو ليش وتشتي دلس أولا تموبرد ده پیغمبر حكم مات إن الله على كل شيء قدير الله فانس قادر ستاشتك على فتر كي كنا بيادوي تسو ثم سلامكم دي وتكلام لكي وتراوش من الدك فقراوان
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين هات أما مصيبت چې تشتر ورسېدلې پورز دغه دو جماعت سرور لګېدل خط په وخت په لمنه کې تعالو د ټول فبإذن الله إذا الله فإذن وليعلم المؤمنين فعل الدين شيء الله هذا مؤمنان أشارك وليعلم الذين نافقوا شدق منافقين سيسل سفورا وباش وليعلم المنافقين منافقان معلوم منافقان كنا معلوم كده وقيل لهم تعالوا وقاتلوا في سبيل الله عبد الله بن عمرو بن عثمان ده حضرت جابر بلاو اخبر له تاسو ګورئ تاسو ګورئ تاسو مخري کوي په څنګه لیکل کله چې ګیږي خو دفاع کوي قاتلوا عامل کو یا څو هغه شاده د جهود په ځای او کار په ځای خو چې دفاع کوي ته دا فرق دی لا نعلم قتالا لتبارك ده مش بجم په دوري نمر د کوی وای دا جام نه دی دا حضرت جابر بلاو وینا عبد الله وقيل له كلمة بيتوز تعالوا عليه الحديث حقيقي وقاتلوا في سبيل الله إذا الله فلا يتوجنجيل أو يدفعوا ياش على قادة مؤمنان ستوبي دفاعوا يعني تفساد في سنجي ليلة زي كم يوم دي قولي في كيف الدفاع قوي قالوا دا منافقون بسوي دا مقولة لشعر وهذا منافقين الله وياها منافقين زي معلومون شدقوا وينا يكوالا فدقوا قالوا سلام لو نعلم قتالا كدا مجدان لي جنگ یا مش په دلې په جنگ باندې دوه تسمې تفاصیل وکړي یا مش په جنگ په دلې یا مش دا چې ګړلې جنگ ګړلې نو درګلې کوی دا جنگ نه هیڅ مې د تاسو په دې لو نعلم قتالا لتبعناكم بالبصير كم للكفر يومئذ اقرب منهم للايمان الله عمل تشارك چې مخکې عام طور په دې باندې د مسلمان یاد کومات کې د کافر په سری کله شک وایي ولې په مسلمانانو کې دنه ډیره اس مشکل نه وره په دا ورته دا خلق کفر ته بالکل ډیر نمایان ښکاري اسلام دا ظاهري کفاتي کفار دا ظاهري مراتب ته چا زیات دي کفار او دا خدای تعالی دا لیدل حالات په دنیا کې ښکارا هم للكفر يومئذ فدغه ورځ باندې اقرب منهم دي لخپل ځانسخه او چې دا للایمان یو الكفر تجديدي بنسبة دا إيمان يقولون بأفواه ففوسنا بأمرهم هم يقولون سواء للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم وقلوب الصدير واي لكن فرزوك أغلس والله أعلم بما يكتبون شغفلوا يكتبي الله خبر دي إرادي خبصتي أو قصصي طول بدر فشعالي فظاهر خبرو دي مرانه ولا لا شمونه وخاطر شنو يجيبي له مشهور شدا شيء يا الله يجزاكم خير لانه خبز السيف ده من ذلك وش عليه الذين قالوا لاخوانهم وقعدوا يخبخوا شيء نفسه او رول لقاعد نور وين ما تقول شيء او شو خضرات خد غدا عبد الله بن سبا يهودي منافقين هم ده مسلمان ده دشلو ده كورو ده خاندانو ده قبلي وكلو وجو كل يو كوري هم على يو خاندان بدنا تصرف لقاك يورو بالعصر منافق ويو بالعصر مؤمن تقوم بدعة بالكل يقولون بأفواههم الذين تحاغلي قالوا لإخوانهم دي بخلورون سويلي أو حال داو دابا بينك حال الجملة هالية فحال داو قد قالوا فخولك الكناشين يمزكوا وهليو والنعاسوا دلي وهليو يخلقوا نراوة دعنوه مبارك ميتا أموال كده أسفاش خبرا مدليا وينو بدداش مشكلة سرنوي مخا مخصير وهذا بدوهد من ملكي دوا يمراسيو لو أطاعونا ما قلت لكم فدې مش خبره منلې ما قتلوا داس مجرونه ګونو د میدان کې د قول وسوي کې د ځان مرګ مخونس الله ويشاء چې تاسو د غریان یا چې تاسو په خبرو باندې نور لام نه چاپلا شي لما آتی کله راوي خپل ځان مرګ د په پي وار باندې ستاسو څه دي وځي ته څه يا شباب ولا جدا تفسير وسط کې دا دغه شابات خدای خدای څنګه وای ورو چې نه مکه دې د څنګه كل فترة يروان انفسكم الموت لدان خدر أكي لدان يستقي مرجيركي كتاشواتين كنتم صالحين فدان كي تشريشتينيس تزمر فوينا باني نور لام لشعب لا جيري سمر قوابو لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله يا معاد وشي فزايل بياني مجاهدين تا الله ترغيب فاخر كورك ماذا تقولي فتشمش عندار فاني لا قد واقعي وطبعان أولي كشني غليتياني ولي وشلو زوابطو لو بشفنا قضية بتسليم من هم فتي مجيب ولا دول يعني كشني كملا قصدك ديامي وقايدة وزابطة ورول دا شبنا واقعي وقت لسل تعالى عليكم وكذا
ډېره ستړیا وه. الله اوس تسلي ورکوي چې دا د احد غازیان دي، دا د احد شهیدان دي، دا د ډېر غټ مقام ته رسېدل. دا حدیث کې راځي چې دغه یو بله موقع وه، هغه موقع هم شهیدان چې لاړ جنت، الله دې خدای ته لاس ووایي ویل زموږ غریبان به څنګه پرېشان وي، ولاس وایي زموږ هر څه څوک ورنه وایي دې وایي چې کاکا دې پرېشاني وکړه کوي دی نخري دي دی کیسې دي دی ناقل دي دی حساب چا دې بیا ولاله کتې به یې نشي فرشتو دې به ولتې به د ازمنان یې نشي اب دې وایي دې به راځه ته لاړ زیو اگر خپل پیغمبر ته وایي علی ولا راس بس دوه بل ګونجې دي چې جنت میو یا ته دای په موضوع اصلي ګران غره بالا خان دې سره تاسو له غار بغار جاتوري ته ور سره وایي خدای تعالی عز او رسول زیاده دا ورندل ته مؤمنان ته خبرو رسول طالبان ته وایي چې هغه بیا دې بیا پېښان ټول ودرې تاسو دا نور بلوچي دا نور ځای بلوي هیڅ دین دې راغلی وایي او چې هغه پلان یې راغلی نه وشه پلان یې لاله چې راغلی وایي نو شه هغه ته په جنت کې وځو پریوانو ګروي وایي چې کله لا راغلی دنیا راځي الحمدلله رب العالمین یستبشرون مبارک څنګه دې کې راوړي دا هغه سره کاکا دې کاکا څه جنتي هغه سره ماما نه هغه جنتي هغه سره بابا جنتي او سره دې جنت ټول به ورور ټول په جنت یستبشرون زیری بیا چې هغه روان دي په جنت سره دي دا زیری به لاوه هغه بدای وشه خبره نو یستبشرون بعد شهید یو خاص غندي حیاتي چې دا عام مؤمنان د حیات څخه د څوک دی ممتاز دی چې په کومه انداز باندې د جنت د نعمتو څخه تلذذ حاصلوي هغه عامه هغه کیفیت عام مؤمنان ولا تحسبن الجمانون متو هغه کسان چې شهیدان شوي دي د الله په لارې کې امواتا مړی مه بولئ ګمان ته مه پکوئ مخکې ورته ویلي وي چې ولا تقولوا داسې الګمان بل احیاء عند ربهم يرزقون دي کنه د الله له جانب څخه دي تر څو کوي فرحين طاج فرشانتي او خبير يا مالك بما آتاهم الله من فضله دي خوشاله دي فأبا نعمته چې الله د خپل فضل د احسان استقبال کرامت کول کړی دي ويستبشرون زير يا اخي يستبشرون زير يا اخي بالذين فاتشان لم يلحقوا بهم من خلفه شغت الوسبور الذي تشتوي ملحق سوي انت وزن هذا يرى غيرين هاي لكن لا واجب من دوی ورته لاسي ورته کاکا دې دې ورون ورته د شان کې جمع هغه دې رسول چې الله خوف عليهم ولا هم يحزنون هغه هم جنتيان دي فرهم څه خوف خطر او حزن نفس يا رب استبشرون بنعمة من الله يوفق دي تدام دې ورته چې دا ګور عارضي چې دې جنات عاصم مستقل جنت بجابت دي په دا استبشار او حوصله نفس په تلذذ او حوصله چې په حدیث کې راځي چې د مرغانو په جوړ کې وي په جنت کې بخل ذات عاقل لیکن پورا دخول کړي پورا دخول غواړي په دنیا کې د شهامت جوړ شو علا باقاعده سره یو نو نو دا غیر ورته چې اوس په اړه د حالت په پر اخا لیکن هڅه دخول کړي يستبشرون بنعمة من الله وفضل الله نعمت پنځه د جیریا چې هغه څوک دی جنت او حاضرین هغه دعایت چې نه نه چې واده ما ته ورته سوي زیادہ قرآن لا اسمه وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين دائما دعوة غير بهم والتنكيش للمؤمنين يكفي أجر من ذلك يقدم مخصوصي لكي أغب تنا موجودة تنا أو لا تفتيش ولا عرف فتنا بني تنجيش دي إيمان موجود بس لا تفتيش دي أنا بمشي الذين استجابوا لله ورسوله من بعد ما أصابهم قتل الذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس ولدت الزيت وإخلاقهم تشركوا تقولوا ثم تكون تقولوا دا زيباني خاتم سقوفت وهو تشير خاتم يعني قتل دا زكي دا زي زكي فدا زيبنا مبشرين تفلا حيران صدر دالني حتى شديق قد خرج هم شمال السلام كي يوسري دير خبر بركيد أنا بيا وقت قولي جمال دا لا جلالين چیز هاشد آسل سم خبر دا گرد دا اکثر وصل دا گرد بلا خیلی دخل گره وڑا کرد دا آیاتو نبینی الذين استجابوا لله ورسوله من بعد ما أصابوا القرب الذين أحسنوا منه واتقوا جرمه الذين خانهم النار لا آغا الذين آغا موصول دیوی واقعی تذکره دا موصول دبلی واقعی تذکره ویارا تدوی واقعی دی مستقلی جدا په دا یو موصول کې د یوې واقعیت ذکر د بابل موصول کې سره رسیدلی دا دمر باندې غړو جلالین ملاقات کړي په خدي کړي اجمالم کې لندې کې وای دا خدا عادت کې دوه مې سره واه به شوار مولای راځي
دا مفسرین هم د انسیر ور په لګي کړي دا سره هم نه بیلی یو باندې چې کوم روایت دي دا په بنیاد د مسله حاصل ما تاسو ویلو چې د غزوه احد سهار لره د یک شنبه په سهار رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ورته حمراء ولا فتح کنه ورته هغه ده الذين استجابوا لله ورسوله من فاصل دي چې دوی زخمی شوی ابو دردمن هم زخمونه ابو باندې ویني پر پیدلې حتی چې هغه د صحابه واقعات بیانې او جزئیات دي واقعات جو ګوري هغه اسمه ورور بعد زخمیان په شی هم سواری هم نه درلود اسه اعلان رسول الله علیه وسلم برازي هغه خلک برازي چې پرون په احد شو بل سره دا یو جابر حضرت جابر په شریک بل یې څوک نه شریک کړي جابر معذرت ورته کوي چې پرون په احد کې زده اسلام ما بابا سپینځرو زما و خوندې وی بل بکول کې څوک نو پلار په حکم زفات سم د خوند عبادت افات ما پلار دې پرون شهید شو لہذا په دغه بنیاد باندې معذور کما څنګه سبول رسول الله اجازه یو حضرت جابر ته ورکړي بل جابر بن عبد الله بل چې تاسو اجازه ورکړي ول اغه زخمي اغه زخم خوردا هغه زبلی ستري ستومان په ویډیو لري دا خلک راځي نو صحابي ګرځي په وی زمرو دعا زخمیان یو سواری مزم ته دلوي ابا روانو زنو ولته نشم ګډیانو بیا چې په دې کې ستړي اسما ورا پښه فدا حالت یا دا خلک دا خلک د خپل اسلام دیو بدا د ویني د اسلام په بنیادو کې د خپل ویني او اډونه کې د اسلام تعمیر د دې په څه ولاړ دی د دې پر اډو پر موضوع باندې ولاړ دی د دې پر وینو باندې ولاړ دی د داخل وقدر فارقوا فضلا اعمقهم قلوبا واقلهم تكلفا اختارهم الله لصحبة نبيكم حضرت عبد الله بن مسعود سوال وإذا خلق دي چې دا تاسو ته پیغمبر د منګري د پاره را چاړل دا معمولی خلک دي فدا کی دا فدا رستوي سلمان نه چا سره تړلې دا چا لاس دې یو باندې بس رسول الله لاغوس او دا نه لاغو چې بل بل نو دا انوان دا ما ته چې حمراء الاسد اتملم ذکر د کوم ځای ده تقولوا كل غير عزل ولا كي غير عزل وبوزن لا اتملم ذكر فرحانه زي بني ورور شنو الله دتوغتا د دې ما حکیم چې په دغه باندې لور ودرې دا څه شته علمي دی نو اته شو ولا روایت چې دا راځي چې په دغه حمراء الاسد کې اتفاقا دی وکړه امر دې خو لپاره خاصه کافله دا کله د دې غوړو د ګشتي بازارونو مڅکته ګشتي بازارونو د دې په ورونو کې اتفاقا جوړ شوی د بازارونو مسؤل اتفاقا په حمراء الاسد کې بازار ولګي د دې خدای ورل ابو سفیان د چې کاوه ورته په شی هغه خو ولګو ولات دوی ولګو هغه نو هغه چې رسول الله ول وخت ابو سفیان وڅتو هغه چې ورلې ولکه کار ولڅې را دې هغه ته نه راکړې چې په څه مو خلاص دي مو دې ته نه دي هغه چې وایي ما خلاص دي ولې نو په ټول لشکره ولا کې اثر باندې دی ښه څه وایي خیر زلو استاد بس بایم ولا دون دنیا په پسې او دون په خشمسي او خلک پاتو فرون جل منو درته هغه ته نن دا سوري دی او دا په فرون څه غلطي وکړه دی په مخه د دې او ټولې د څه اخستې دي ولا والفصلتاي قد روض الطعام او تشكم زوينم شيار هو استنتج على استعصام دا چې مو بګړوي من درې انداز ورته کېنو یاد دا چې عجبه مګول را روان دي کړ یاري که وسو ته په دا خبرو اخته او دې د آسان او بدون اشکارس څنګه دي اشکارس ته عجبه مګول ولا له کو درول یې درګولې بس یا الله هغه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حمراء الاسد بن بدر تجري كده كان عائشة أنت سوداء مولاي أم سلي تدور على ممرال صحابة ويسعنا مقيدر يتبشين بداخل ددقوا دبدرة الكبرى وما بين كما معصلة والبار اليودي وسيبرز آيات دعوة سختي البار اليودي السلام يعني جاش دوهد سواء فشي شروع صلى الله عليه وسلم كريو كنا كي موعدكم في العام المقابل كالذي البادر ده أبو سفيان اعلان كي موعدكم بيننا وبينكم البدر في العامل قابل لا روان كان وبيع بدر كتاب سجنجيل قدام يا ولشت حتى كما قولون ده أكثر توقف ده كان روان شو ده خيخ وسلول كي سوا كنا بتشوا سلول وعي خطا ده شيء بيد اللي يقول شد تشبيهم نو في جد خلي ده زمان ما نشر شو كل لشكر خجور كده إذا ما كان صور قدام هو الشيء زينو مزماير
په دا ځای باندې واړول بس یو څو ورځې داسې تېرې کړې ستو متو یې وخوړل دواره ګټ خلکو مشهوره کړه چا وایي د ستو پله نه وړه د ستو پله کړل دواره یې وزرونو کښې دی دوکان کار دی ولاکه د جنګ اخراجات هم نشته دې کیسه د سره په لبړې حالات په برابر نه دي دواره جانو خو بېرته راځئ دلته خو اوس دلته پله پرېږدېدله خو اعلان چا کړی ده کړی لیکن هذا بعضې روایت کې راځي چې هغه نائب بن مسعود الاشجعي ډېر جان هغه سړی و دغه هغه سړی و چې په خندق کې بیا یهودو مشرکین سره وجنګول دغه هغه سړی بیا دې ساتي څوک هغه وخت بیا مسلمان ډېر د خپل حالاتو ابو سفیان شدید موږ ورته ومنل بس ورشه په مدینه کې بدلی پیلاو کړي چې دغه سره راوړل نو بس ما یو څه د ورو پدې دا کې وره ما پاتې هغه چې مدینه لاره دغه کو صاحب اخته دي سره خپل کارو ورندو نيرو دا بدل شي چې کولم کې راکړي چې اكو کې راکړي نو څنګه ویل نو خدای مشکله دي چې یو ورزو دوی له باندې موږ اوه کومو ان الناس معنا قريش ان الناس معنا قريش اس قال لهم الناس خطوك بعد ده على بروباغاندو على مسعود بن نعيم بن مسعود الاشجعي ده مرادي ان الناس خبرات شوف قريش ان الناس قد جمعوا لكم والاقود دون السامانون دون الاشكر راجم کوي چې نه صاحب نه پات فحشو تانتي يقول تانتي نه پات دا تخرير کوي د مدینه پښتو چې دا تخرير به وکړي هغه ولي حسبنا الله ونعم الوکیل هغه د پټاکې په ځای کړل لکه قرآن لکه کوپی دله شو راغله موږ دکې دا وګورئ ورسره چې دا دې کړه راخت افر پیګانداو صحابه وګورئ حسبنا الله ونعم الوکیل الله دې دغه عمل ډیر وستای چې ګور دې تیاری شروع کړل او د دونه پروپاګاندا ورخدا نسو تاسو څنګه جواب ورکړئ نو کارانه یا رسول الله لا بدر لولانه پر دارا بل کان دا کلام کان وای څو تاریخ د بیانو په ترتیب را روان دا څوم کانو اول کان چې تیر شو دوم کان شروع شو بدر کې چې دوه پرس دریم تیر شو نو څه شي پرس